دا درې افراد په غاړه باندې فیملی پارک دی تاسو کتی شئ دا د دې عراقي چې ورته وایي څوک چې پی نه استعمالوي او دا فورې چې کوم ځای تاسو وینئ دا ګنبد دا په دې ځای کې حضرت امام حسین رضی الله عنه د اصل کوشیو په دې ځای کې جنګېدلی و او په دې ځای کې دوی چې دلته شهید شوی و دا پکې پورۍ دي دا دوکانونه دي مخامخ او دا هغه ځای دی دا پورې چې دی دا بالکل د دغه په غاړه باندې دی درې افراد په غاړه باندې دی او دا خو اوس د اریګیشن دپاره تقسیم شوی تقسیم شوی دی او پخوا به دا ډېر زیات په بهیدو دا درې افراد دغه فیملی پارک دی دا پرون خو بېګا نه بل بېګا خو موږ راغلو په دې کې ډېرې زیاتې پوهې خو نن کېدی شي دا د شالی بند کړی نن پکې دوه اوبه نشته دلته دا فوارې پکې هم دی دادی السلام علیکم دا هغه ځای دی په کوم ځای کې حضرت امام حسین او د هغه سره چې کومه قافله وه 72 کسان وایي چې هغه سره ول نو دلته هغه پړاو اچولی و دا وړې وړې کوډګۍ چې تاسو وینئ نو دا په دې کې هغو په هغه وخت کې د هغو سره کومه سورلي چې وه که اوښو که اس و نو دای دلته ورته ولي ول په دې دغه کې او مخې ته د خیمو ځای تاسو ته خیم دا هغه مقام دی دا د محراب خیمه الامام الحسین ټیکولي دا هغه ځای دی او دغه ځای کې دا زین العابدین خیمه وه دلته دا برو تاسو کتی شئ دا هم د خیمې ځای دی قاسم بن الحسن دا هغه د خیمې ځای دی دلته دا د زین دا د هغې خیمه ولي ده څوک دلته د هغې خیمه ولي ده سيد